السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست یم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د CSS د کلاس 40مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ ته CSS کرسر پراپرټي باندې خبرې کوو. کرسر زموږ چې کوم د ماوس دی او د دې چې کوم پوینټر دی، تاسو ګورئ دغه پوینټر څخه شکل بدلولو ته موږ د کرسر پراپرټي څخه کار اخلو. په کرسر پراپرټي کې موږ سره ډیر زیات ویلیوز د هغه جملې څخه یو څه ماډل ته راټول کړي دي او زه به څه نور به تاسو ته آنلاین وښیم. په دې کې موږ سره هیلپ دی، پوینټر دی، پروګرس دی، ویټ دی، سیل دی، رو سایز دی، همداسې موږ سره کال ریسایز دی، زوم ان دی، زوم اوټ دی. دا هغه پوینټرز دي چې زیاتره موږ استعمالوو او د دې نه علاوه ډیر زیات نور هم څه چې هغه به تاسو ته آنلاین وښیم. تاسو کولای شئ هلته هر یو چې تاسو په کار وي راواخلئ او یې استعمال کړئ. نو زه ایډیټر ته او عملاً ګورو چې دا کرسر مونږ یا څنګه بدلولی شو، دا پوینټر مونږ څنګه بدلولی شو. نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ، یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې یم او دلته د HTML بیسیک کوډ دی. دلته نور څه لیکلو ته ضرورت نشته، یوازې چې مونږ سره چې دی هغه کرسر دی. نو زه راځم لومړی دلته یو div اخلم. که چېرته زه راشم ورته ولیکم دلته مونږ سره یو div دی او دلته یو کلاس ورکړو چې دې ته مونږ سره div1، نو دلته به div1 کلاس ورکړو. او اوس راځو دلته مونږ یو څه پراپرټیز دی ورکړو چې مونږ سره div1 کوم کلاس دی. دلته لومړی مونږ بارډر ورکول غواړو 2 پکسل سالید او ګریډ به کړو. او د چې کوم سره ویډ دی هغه د مونږ سره 300 پکسل وي او د چې کوم سره هایټ دی هغه د هم مونږ سره 300 پکسل وي. او چې دا سیو کړو راشو براوزر ریلود کړو، نو تاسو ګورئ دا مونږ سره div ده. اوس زه غواړم چې کله هم زما دغه پوینټر دې ساحې ته داخليږي نو دا د مونږ سره بدل شي. څنګه دي شي؟ د هغه لپاره راځو ایډیټر ته او ورته وایم چې کله هم مونږ دې div ته داخليږو نو کرسر دې شي بدل شي. لومړی مثال که زه ورته پوینټر ولیکم او زه دا سیو کړم، راشم ریلود کلیک کړم، نو تاسو ګورئ چې کله هم زه دا پوینټر دلته راوړم نو تاسو ګورئ د کوم شکل دی هغه مونږ سره بدلیږي. تاسو ګورئ فل حال مونږ سره په دې شکل کې ده، خو چې کله دلته راشم د div ته داخليږم تاسو ګورئ د لاس علامه یا د پوینټر هغه علامه پر دې باندې لګيږي. او که چېرته زه راشم او د دې پر ځای ورته ویټ ولیکم او سیو کړم، راشم ته ریلود باندې کلیک کړم، نو تاسو ګورئ فل حال زمون کرسر په دې ډول دی. کچې ته د دفتر داخل شم دا تاسو ګورئ مون سره اوس د شکل ته واوخته. نو تاسو کولای شئ دغه څه د دې ویلیوز بدل کړئ او وی ګورئ. هم دا ډول که راشم دلته او د دې ویټ پر ځای زوم ان ولیکم ان سیو او راشل ته ریلود کړو، نو ګوره کرسر زمون فل حال دی حالت کې دی. خو چې کله راشل ته هوور وکړو نو تاسو ګوره چې د کوم شکل دی هغه مون سره د زوم ان شکل ته وړي. هم دا ډول مون کولای شو زوم اوټ هم استعمال کړو. نور ډیر زیات ویلیوز چې هغه آنلاین ګورو، آنلاین به څنګه ګوره تاسو براشه ګوګل ته ورته مثال ز ولیکم CSS کرسر چیکر، انټر به کلیک کړئ. دلته موږ سره مختلف لینکونه راځي، تاسو هر یو خلاصولای شئ. خو دې لینک ته چې راشئ developer.mozilla.org ته دلته تاسو سره مختلف شکلونه شته، تاسو کولای شئ ته وګورئ. ولته تاسو لاندې راشئ دلته موږ سره یو څه معلومات د هغه ډول نه د هغه نوسته بیا موږ سره د دې چې کوم ویلیوز او د دې چې کوم موږ سره شکلونه دي. که تاسو ډیفالت ولیکئ نو تاسو کرسر ته به د څه ښکاري، که تاسو نن ولیکئ نو تاسو سره به بيخي کرسر ښکار نه. ګوره چې هوور کوي تاسو دا کرسر هم هغه سي کار کوي. ګوره لکه راځم دا شی دی او چې کله راشم نو ګوره تاسو ما سره ماوس کوم پوینټر د هغه ورکیږي ځکه دلته نن ویلیو استعمال شي. چې کله تاسو نن استعمال کړئ نو تاسو چې کوم کرسر دی هغه به ورکیږي. بل موږ سره کنټکسټ مینو ده هغه موږ سره په دې شکل ښکاري. همدا ډول موږ سره هیلپ دی، هیلپ موږ سره دې شکل کې ښکاري، پوینټر موږ سره دې شکل کې ښکاري، پروګرس موږ سره په دې شکل ښکاري، ویټ موږ سره په دې شکل ښکاري. بل موږ سره سیل دی، سیل موږ سره دا ډول دی، کروشیر دی موږ سره، ټیکس دی موږ سره، ورټیکل ټیکس دی موږ سره، الایز دی موږ سره دا وګورئ موږ سره الایز دی، کاپی دا چې کله کاپی کوو موږ موو دی یو شی یو ځینه بل ته موو کوو، ډریګ اند ډراپ دی موږ سره، نو ډراپ دی یعنی دلته چین ډراپ کوو. چې کله موږ یو سیستم د څه جوړو چې حالت څوک شي ډراپ نکړو موږ کوشش دا علامه ولګو. یا ناٹ الاؤډ دی موږ سره چې یو لینک باندې څوک کلیک ونشي کړای نو موږ دا کرسر ورته لګو چې څوک کرسر الته راوړي نو باید دا علامه راشي. هم دا ډول ګریب دی موږ سره. نور ډیر زیات دي، تاسو هم د لاندې راشي تاسو کولای شئ دا یو وګورئ او د دې مخ ته چې کوم لیکل شي دا د ویلیوز دي تاسو کولای شئ دا حالت ولیکئ او له هغه څخه استفاده وکړئ. دا موږ سره ان ریسایز چې لیکل شوی مطلب نرت ریسایز دی، موږ سره اس ای معنا اس دی، موږ سره اس معنا ساوث دی، وی معنا ویست دی، ان ای معنا چې دی نرت اس دی، موږ سره ان چې دی ان دبليو نرت ویست دی. دا په دې طریقې سره دی موږ سره. نو تاسو کولای شئ دا موږ سره کرسر اړوند هغه پراپرټیز دی ویلیوز تاسو کولای شئ استعمال کړئ. مثال د دې نه یو اگزامپل تاسو خیم آل سکرول، کچیر ته راشم خپل ایډیټر ته او د زوم ان په ځای ورته آل سکرول لیکم او دا سیو کړم، راشم براوزر ته
او ریلوډ کړم نو ګوره چې کله کرسر دې ته وړم نو تاسو ګوره شکل بدلیږي. نو دا موږ سره په CSS کې د کرسر د بدلولو هغه پراپرټیز تاسو کولای شئ په خپل ویب سټ کې ترې کار واخلئ. خدای دې وکړي چې پر موضوع پوه شئ اوسئ. که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي څه وړاندیز وي تاسو کولای شئ ماله کمنټ پرېږدئ. تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.